دا یو سوال کړی دی چې آیا سوره فاتحه باغزی کی ویل جایز چې کله شریکان شریک شي په یو کار باندې او کار شروع کړي نو ویرا سوره فاتحه په کې وایي چې برکت شي بکی یا یو سړی نوې دکان کوله وکي یا یو سړی نکاح کوي وی سوره فاتحه په کې وایي جایز دی وکنه الجواب د څومره حالات چې د ذکر کړو د دین علاوه نور د ټولو کې سوره فاتحه ویل د بدعت دی د سلف صالحین او صحابه کرامونه او د تابعین او د غوینه دانی دی ثابت چې غوی بدا کول او کدا چې د خیر کار او ثابت او غوی به زمونږ مخ کې کړي بلکې صحیح طریقه خدای چې تو وعده کې یا شراکت کې یا تجارت کې نو د غیر لپاره دو کې مشوره وکړه او خیر او خلکو سره استخاره وکړه بیا او دعاګانې وواړه دا یې طریقه ده دا نه چې سوره فاتحه ووایي او دا زمونږ د خلکو کې مشته از سوره فاتحه به کې ووایي چې الله به کې برکت وکړي بدعت سورة فاتحة غزي كيول لسري لبدعته والله أعلم.